अस्सलाम वालेकुम। मंगा उस स्पिन कोर सरा उतल ले पाए के नस जो आओ दाता स्वागा लीजे छे स्पिन कोर सरा पोटल की मंगा नस जो दा दादावे ना मर गिर रागली दी हाँ स्पिन कोर सरा दाने में उठल हुआ थे Oh, this is called I am come for visiting and I am some enjoy my friend and also there have another thing you can also see yes Irfan Am I right? I don't. Da. Tasu lije shay. Spin kur sarda utal le. Na to bilaw go wa de ki da. Ha. Ta wa ke na opsha re. Na opsha wa ke zama pa khyal an sat la stadium ke yo bia khwarak pa. Khuri. لامونا لکه څنګه ویډیو کې یس ویډیو ها لکه دا موږ نیو هوټل تر راغلیو د سرداریا پنن باندې جوړ شوی دی د سپین کور سره کابل کې دی سره جوړ شوی دی او په دې کې خو خولي خوراکونه تیاریږي ذائقې هم خولي دا په هر حال باندې خو برابر دی که ستاسو یقین نه لرئ نو تاسو راتلی شئ او کې کولی شئ موږ په خپله خوړلي زه کرته وایي زموږ په کینت بهیمه پیره ده صحیح ده ستاسو ټول ته دا ریکویسټ چې تاسو راشي یو ټرای پدې کې وکړئ او ریټ یې هم خره او هر قسمه شی به کې ملایږي صحیح ده اوکے راګه دادن نه ځه خوده دا څوک د چغو واسي دا چغو کې څوک واسي دا شهاب ته ابل شو راګه یک وته لګو هغه دې